Bacă în oale. N-a o la băs, iar nu a sar de răfoane, le omor și-o. Să vină. Nu ia, frate. Să vii? Mara prea, eu dure ta mi prea, dar și-l care te mătrie dure te mi habari mă copa, ce pchie? Zabi? Zabi. Eh, rola, ce da dure mi u fără, da? Dacă te da da da, vahem, băi te sun la habari mă copa, ce pchie, dure te mi prea, mi-i copa. Tu خوب مادر تو وجه سب خالو کی مچو مادر تو وجه سب خالو کی مچو چیو مچو نو مخ کی بعد ویری کر نو ما خود تا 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 خبر تا پری خو سلام لا خدای دې ورکړ نو دا خبره خو سړی کوي چې مچو پکې کړه ما خو ویل نورې خبرې په زول خبرې مه کوه ډوډۍ ټیم کښې نو ما خو درته همدا خبره کړه خو تاسې پرې نه خوستلم دا ټیک دی چې د خوړو په ټیم کښې ډوډۍ په ټیم کښې خبرې کول پکار نه دي خو ځینې خبرې باید واورې که نو بیا به اوبه د ورخه تېرې او هېڅ په فایده نه اوس اول ما خو درته اول نه ویل خو تا نه منله